نبی علیہ السلام وایي زه جبرئیل څنګه بوراک تخپه کما زما امت ما نه وروسته پاتې کیږي. جبرئیل علیه السلام ورته فرمایل وی الله تبارک وتعالی فرمایي چې ای زما محبوبه ستا د امت متعلق به زه تا خوشحاله کوم، زه به تا خوشحاله کوم. د دې وجې نه نبی علیه السلام فرمایي وی قسم په الله تر هغې پورې زه به په جنت کې خپه کېنږدم تر څو چې مې هر یو امتي د ځان نه مخکې جنت ته نه داخل کړی، زه به جنت ته داخل نشم تر څو چې مې هر امتي جنت ته نه بوستی. نن د امت څه حالت دی؟ الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. نو جبرئیل علیه السلام ورته فرمایي وی محبوبه بوراک ته وروخیجه. نبی علیه السلام بوراک ته وروختو. روایتو کې راځي وی جبرئیل علیه السلام ورسره شاته کېناستو او میکائیل علیه السلام د بوراک هغه واګې ونیولې. یوازې جبرئیل علیه السلام او میکائیل علیه السلام سره نو دا خو سره دوه غټې فرشتې وي. 50,000 فرشتې د نبی علیه السلام د پروتوکول دپاره راغلي وي. 50,000 فرشتې د نبی علیه السلام سره روانې وي. نبی علیه السلام روان دی چې څه موده لاړه که نه داسې لږ مزل یې وکړو نو جبرئیل علیه السلام بوراک ودرو او نبی علیه السلام ته وایي راکوشه. نبی علیه السلام فرمایل وي زه کوز شوم خو په هغې ځمکه کې کجورې ډېرې زیاتې وي، کجورې پکې ډېرې ولاړې وي. جبرئیل علیه السلام راته وفرمایل چې 2 رکعته نفل وکړه. نبی علیه السلام وفرمایل ما 2 رکعته نفل وکړو. بیا مې د جبرئیل علیه السلام نه تپوس وکړو جبرئیل دا کوم ځای دی؟ ما ته وایي چې دا یثرب دی. یثرب اوس چې ورته مدینه ویلی شي، دا یثرب دی، دا مدینه ده، دې ته به ته هجرت کوې راځې به ورته. ما وایي چې ښه. بیا بوراک ته سوار شو چې لږ مزل خو وکړو که نه. نبی علیه السلام بیا راته وویل چې راکوز شه. وی زه کوز شوم 2 رکعته مونځ مې وکړو. بیا راته جبرئیل علیه السلام نه تپوس وکړو چې دا کوم ځای دی؟ ما ته وایي چې دا کوهي تور دی، کوم ځای کې چې موسی علیه السلام د الله تبارک وتعالی سره خبرې کړې وي، دا توري سینا دی. ما وی چې ټیک ده. بیا سوار شو. بیا چې لږ مزل وکړو جبرئیل علیه السلام راته بیا وفرمایل چې راکوز شه. کوز شوم. ما ته وایي چې 2 رکعته مونځ وکړه. ما 2 رکعته مونځ وکړو. ما بیا د جبرئیل علیه السلام نه تپوس وکړو چې جبرئیل دا کوم ځای دی؟ ما ته وایي چې دا مدین دی، د شعیب علیه السلام مسکن دی، د هغه د اوسېدو ځای دی. ما چې ټیک ده. بیا خو لږ مزل وکړو. نبی علیه السلام فرمایي و جبرئیل علیه السلام راته وایي چې راکوز شه. بیا یې کوز کړم. ما ته وایي چې 2 رکعته مونځ وکړه. ما 2 رکعته مونځ وکړو. ما ورته وایي چې دا کوم ځای دی؟ ما ته وایي چې دا بیت اللحم دی، کوم ځای کې چې عیسی علیه السلام پیدا شوی د مریم بیبي نه بغیر د پلاره، دا بیت اللحم دی، دا د عیسی علیه السلام د پیدایش ځای دی. هلته مې 2 رکعته مونځ وکړو. بهرحال په لاره باندې تلو ډېر عجیبه حالات راتلو.